د خلکو جذبات نو ما هغې نه بار زه لا نړمه خو زه تاسو ته دا یو خبره کوم چې تاسو د بل د کیبینټ اجلاس پورې تاسو دا مو کوي انشاءالله تاسو ته به خوشخبري ملاوي ما جذبات پرېږدی ما په دې ماحول سره ما خبره وکړه ځکه چې مختلف پارټۍ مشران ناست دي زه بار لا نړمه خو ماته چې کوم بېګا ټېلفون شوی دی انشاءالله انشاءالله چې دا کوم جدوجه تاسو شروع کړ دې مشرانو شروع کړ دې یو هفته ده یا دوه ورځې دي یا درې ورځې دي لږ ونه انتظار وکړئ انشاءالله دا خوشخبری ده دې څه بر بتاسو د ایم پی ایس به په دې کې دلچسپي وه نه غسته دا دوه ځله مخکې کیبینټ میټینګ ته دغه شوی دی خو بیا راځي واپس خو هغه ته وچېره په دغې کې چې ځان سره کوم منسټران دي اسي دي هغې ته به خپله هغه وکړي دا چې په اسانه دا نه کېږي ګورئ دا ځکه چې هغې دا نه غواړي د یو سړي یو روټۍ د هغه سالمه ده ته د هغه سړي سره روټۍ نیمه یې دې تا پرېږدي په اسانه دلته دې وکړه دقسې خبره د تاج محمد خان ته وکړه چې تاج محمد خان غواړ دا شي اسان نه دی دا صرف او صرف نوټیفیکیشن د پاتې دی خو چې دا دې هغه نه پاتې نه شي ولې چې هغه په کیبینټ کې ناست